Chapter number 1, class first year, stoichiometry. نن چې کوم ټاپک مونږ کوو دا ډیر زیات امپورټنٹ دی. بیسیک ټاپک دی، امپورټنٹ ټاپک دی د نالج په لحاظ سره هم. د دې نه به تاسو ته دا پورا چپټر اوپن کیږي او هغه ټاپک دی مول اینڈ ایوګاډرو نمبر. بار بار به دا یوز کیږي مول اینڈ ایوګاډرو نمبر. انالیټیکل کیمستري کې د کیلکولیشن لپاره ډیر زیات یوز کیږي. نو ډیر امپورټنٹ ټاپک دی مول اینڈ ایوګاډرو نمبر. First one, mole. What is mole? Mole is a Latin word which means a huge mass. Mole is a Latin word which means जिसका माना है, जिसका मतलब है a huge mass, huge mass. huge लफ्ज़ के अंदर अजदहा दा पारी यूज़ की यो ये big घट खुदा डीर ज़्यादा घट ते मतलब दे. mole is a Latin word which means a huge mass. लातीनी जब लफ्ज़ दे और माने दा डीर घट mass. mole, it is a counting unit. It is a counting unit. دا داسې یونټ دی چې په دې باندې موږ کاونټینګ کوو، شمار پې کوو. کاونټینګ یونټ دی. په سیسټم انټرنیشنل کې د اماونټ آف سبسټنس لپاره چې کومه اکایي ده نو هغه مول دی. نو اټ از د یونټ آف اماونټ آف سبسټنس. اټ از د ایس آئی سیسټم انټرنیشنل یونټ آف amount of a substance. د یو سبسټنس اصل کې د سبسټنس د مطلب دی پیور میټر او پیور میټر هغه ته وایي چې د هغې ډیفینټ کمپوزیشن او ډیفینټ پراپرټیز او د سیم پارټیکل نه جوړي. سیم پارټیکل نه ایلیمنټ هغه اگزامپل دی، هغه د سیم اټم نه کیمیکلی آیډنټیکل اټم نه جوړي، هغه پیور میټر دی ایلیمنټ. نو دیس از سبسټنس. کمپاوند د سیمیلر مالیکول نه جوړي نو دیس از نون ایز سبسټنس. او د یو کمپاوند ډیفینټ کمپوزیشن می مخصوص اټمونه کمباین شوي او د سره سره د هغې ډیفینټ پراپرټیز همي. نو د سبسټنس مطلب زموږ سره پیور میټر دی. دې نه علاوه it is represented by small n. It is mole is represented by small n. number of moles مونږه represent کوو په small n باندې. mole is a number as well as a quantity. دا یو نمبر هم دی. 1 mole 1 نمبر دی، 2 mole 2 نمبر دی، 3 mole 3 نمبر دی. خو دا کوانټیټي هم ده. د 1 mole ماس یو مول واټر ته راوالي د هغې خپل یو ماس دی نو دا مقدار هم دی. 2 moles اوبه راوالي د هغې به یو ماس په ګرامز کې، په کیلوګرامز کې، په هر څه کې چې دی. خو this is a quantity. نو mole is a number as well as quantity. It is a number as well as इसके साथ साथ a quantity. mole number هم دی او quantity هم ده. دا یو او د mole concept په کیمستري کې ډېر امپورټنټ دی، ډېر امپورټنټ دی. ځکه چې سنگل اټم، سنگل مالیکیول، سنگل کمپاوند مونږه نشو لیدی، نه لیدی شو، نه ویو کولی شو، وزن کولی شو. او یو مول اټمونه بیا مونږه وزن کولی شو، د هغې ماس کیلکولیټ کولی شو، هغه لیدی شو. خو سنگل اټم، سنگل مالیکیول، سنگل کمپاوند، سنگل فارمولا یونټ دا نه لیدی کېږي او نه ویو کېږي. د دې وجې نه د مول دا کنسپټ انتهایي امپورټنټ دی. دا یو. د دې لپاره زه ریلیشنشپ وایم. هغه ریلیشنشپ دا د خپلې اسانۍ دپاره is two similar things is equal to one pair. دوه یو شان اشیا چې دي هغې ته موږ جوړه وایو. یوه جوړه چپل، یوه جوړه کپړې، یوه جوړه بوټان، دغې ته موږ پیر وایو. پیر. یوه جوړه جورابې، موږ چاته نه وایو چې دوه جورابې راکړه. یوه جوړه وایي. جوړه مینس، پیر مینس 2 او دا به سیمیلري.
12 similar things is equal to 1 dozen. dozen درجن. منگ بازار کی چاہتا دا نو آئیو یو دکاندار تا دا نو آئیو چی منگ لا 12 مالٹے راکا اورنجز منگو تا یو درجن مالٹے درجن مین 12 dozen means 12 ڈائریک آگا تا منگو یو درجن مالٹے واپس آگا تا پوس نکے چی درجن سمرا مالٹی سمرا در کم ڈائریک آگا درجن وگون ترا خبر ہے چی dozen 12 بس تیلے رالی واگا 12 پکی ایڈ کئی thus 100 similar things is equal to 1 century. Senkada, sekada. 100 runs. Century होता है क्या ना? 100 similar मंडी दी. Century. यो sekada माल्टे 100 माल्टी दी क्या ना? नो मतलब 100 मंग चाहते ना जी 100 माल्टे राका. यो sekada माल्टे वाई senkada. 144 similar things is equal to 1 dozen. 1 dozen. Sorry. 1 grass. 144 similar thing. 144 things. The 12 dozen बराबरी 12 ضرب 12 12 into 12 यो दर्जन के 12 चीजों नहीं पर 12 दर्जनों के 144 अक्सर दी मार्केट के यदि पेंसिल यो पूरा पैकेट ही 12 दर्जनी पर यो पैक किया गया था ग्रास हुई द ग्रास पे हिसाब सर आगा की and 1000 similar things is equal to 1 kilo. Kilo mean 1000. किलो चे हर जगह यूज की मतलब बे हजारी अक्सर मंग स्टूडेंट्स तो हुआ यू पर यो किलोग्राम के सुमरा ग्राम्स दी जवाब बता नहीं मालूम यो किलो मीन हजार और ग्राम और सरवली का द के पजेता हजारों की जगह के मीन्स किलो 1000 ग्राम्स पे की ब्याम तो पूछूं पर यो किलोमीटर के सुमरा मीटर जी जवाब ना रहा कहीं किलो मीन 1000 meters دغه پریفکسز دي دا د خپل اسانۍ د پاره دا خبره مونږه استعمالو په دغه طریقه باندې 6.023 into 10 raised to the power 23 similar things د دې ګروپ similar things is called 1 mole په کیمستري کې دلته similar thing څه مطلب دی 6.023 into 10 raised to the power 23 या बस similar atoms ही या बस similar molecules ही या बस similar ions ही या बस similar formula units ही और या बस similar compounds ही दा मतलब भी नो a group of 6.023 into 10 raised to the power 23 similar atoms or similar molecules or similar ions or similar formula units and similar compounds is known as 1 mole. देता मोल होई दा वैल्यू बता सो डायरेक्ट याद है संग यो अनपढ़ दुकानदार था यो अनपढ़ गाड़ी वाला था दा पते चिता गते ची माले यो दर्जन केले राका अवागस्ताना वापस तपोस न के जी सुमरा वागत दर्जन मीन्स 12 पर तेले के 12 केले बंदे था तो वही वाला तो जेकले केमिस्ट्री टीचर था तो वही साइंस टीचर था तो वही जो 1 मोल इलेक्ट्रॉन्स और तब क्वेश्चन के जी सर यो मोल की सुमरा इलेक्ट्रॉनी नो मोल इज इक्वल टू दिस दुमरा सिमिलर खबर जके कहूं ची कते यो दुकानदार दे जुमाले यो दर्जन केले राका आवाज दे ताला सलोर केले सलोर माल्टे सलोर केनवान दा तेले ते वरवाशी दा खो डिफरेंट थिंग्स आलती वस तावेली यो दर्जन खुद दर्जन से रिवेली केले न दरी केलो स्पीशीज आन लगा कदी वेल जी यो दर्जन माल्टे दर्जन खो 12 दी खो माल्टे दी वसवेली मतलब ताला बस सिमिलर थिंग्स आर कई स्पीशी बे सेमी नोर माल्टे घटी वड़ी की देशी साइज जान ला खबर दा खो स्पीशीज सीदिनो आगबा सेमी नो दा बस सिमिलर थिंग्स नो राजू डेफिनेशन तरफ ता डेफिनेशन नंबर 1 द मोल डेफिनेशन Definition number 1 a group of
023 into 10 raised to the power 23 similar atoms, ions, similar atoms or similar ions or similar molecules or similar formula units or similar compounds is known as 1 mole. Huge quantity, huge mass ځکه دی چې 6.023 into 10 raised to the power 23 مطلب سره 6 او بیا 0 2 3. These are 20 zeros 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 and 20. دومره سیزونه یادای اشاره په اخره کې دا کلی کوي کنه لیکي مطلب دا 6023 او بیا وسره رائټ ته 20 zeros دومره اټم شراوالي د دې ګروپ تاغه اټمونه کا هایدروجن دی او کا اکسیجن دی اني ون کایند دی چې دومره سیزونو ګروپ راوالي د دومره مالیکول راوالي د واټر دا یو مول دی دومره مالیکولز راوالي د اکسیجن O2 دا یو مول دی دومره اټمونه د هایدروجن راوالي دا یو مول دی دومره هایدروجن آینز راوالي دا یو مول دی نو a group of دومره similar thing is known as 1 mole چونکه دا ټایم ضایع کوي نو دا ټایم سیو کولو لپاره سپیس هم ډیر نیسی زم ډیر نیسی نو دا سپیس ته لګو نیولو لپاره او د غلطۍ د کمولو لپاره چونکه کې دې شي دا ما 20 zeros لیکل کې دې شي ما 19 لیکلي 21 ملي کړي د غلطۍ چانسز خوشته کنه نو ټایم سیو کول سپیس سیو کول او غلطی کمول د غلطی هغه چانسز کمول دا غیر لپاره دا موږ سره کو ایکسپوننشل فارم کې لیکو دلته 0 دلته اشاریه پټ کړي اشاریه شفت کړي دلته د 6 او د 0 په منځ کې نو دا به شي 6.023 into 10 raised to the power اشاریه چې څومره انسي ته شفت کړي دا هغه ورستا سره پاور راځي نو 20 خو زیروز دي او دا 21 22 23 ډیجټس تا اشاریه شفت کړه 23 پاور شو خو بیا دا پاور دوه قسمه نیگیټیو اینڈ پازیټیو که اشاریه د رائټ نه لیفت ته راوړي this power will be positive که د لیفت نه رائټ ته وړي this power will be negative بیا به دا پاور نیگیټیو کیږي نو اصل کې دا چې دین this is huge mass this is very much huge mass یو ډیفینیشن داري ډیفینیشن نمبر 2 definition 2 داسې موږ ډیفاین کولی شو definition number 2 gram atomic masses gram molecular masses gram formula masses gram formula masses and gram ionic masses are also called mole دیتا مول وی دیتا هم مول وی گوره یو atomic mass لفظ استعمالی گی atomic mass یو دلته موږ ولیکو مالیکولر ماس بیا موږ ولیکو ګرام فارمولا ماس مطلب سمپل فارمولا ماس دا او بل موږ ولیکو آیونیک ماس دا ټرمینالوجیز دي دا ګرام خو چې سره 8 کې بیا ګرام شو دا خو اسانه خبره ده یو ټرمینالوجی یوز شو اټامیک ماسز په دې باندې مخکې موږ ذکر کړی دی چې اټم انتهایی سمال دی په عام نظر ناراضي سنگل اټم موږ نشو لیدلی چې یو سیز نشو لیدلی هغې ویوینګ وزن کول ماس اخیستل دا ناممکن ده امپاسبل مشکل خو ځان له خبره ده امپاسبل دي بیا د اټم ماس په معلومو څنګه چې انویزیبل دی ساینټسټو د هغې لپاره څه کړي دي یو سټینډرډ یې اخیستی اول هایدروجن بیا اکسیجن دواړه ګیسیز په پیور فارم کې اویلیبل نو هینډل کولی مشکل
نو دا غینه بعد د کاربن هغه ایسوټوپ کوم چې لایټیسټ دی کاربن 12 هغه ایز ا سټانډرډ واغس دا غي سره د نور اټمز کمپیریزن وکړو موازنه وکړه په یو انسټرومنت باندې او هغه انسټرومنت دی ماس سپیکټرومیټر دا غي په مقابله کې د کاربن 12 په مقابله کې د نورو اټمونو چې کوم ماسز کیلکولیټ شو هغه د نوم ورکو ریلیټیو اټامیک ماسز ځکه چې دا اټامیک ماسز with respect to carbon دي with respect to carbon 12 کیلکولیټ شوی دي نو ځکه وسره لفظ استعماليږي ریلیټیو اټامیک ماس نو هغه ریلیټیو اټامیک ماسز بیا برزیلیس یو ساينټیسټ دی هغه د پیریډک ټیبل کې مور کړی دي ټولې کیلکولیټ کړو ټولې دغه کمپیریزن وکړه د کاربن 12 سره لایټیسټ آیسوټوپس اف کاربن چې کوم دی هغه کاربن 12 ته دغه سره کمپیریزن وکړو فار ایگزامپل د اټامیک ماس لپاره زه یو ایگزامپل لیکم د هایدروجن اټامیک ماس 1.008 AMU with respect to carbon 12 داري نو this is the relative atomic mass of hydrogen او دا غیر لپاره اکائی د AMU atomic mass unit او AMU سره برابر دی 1/12 of carbon 12 د کاربن 12 چې کوم 12 حصہ ده this is known as 1 AMU دغه دی برابر دی د ځکه اکسیجن موږ والو نو 16 AMU دا د اکسیجن relative atomic mass دی with respect to carbon 12 اوس د دې سره د ایمیو په ځای ته څه ولیکه ګرام ولیکه نو ګرام اټامیک ماس شو ګرام اټامیک ماس شو دا یو بیا بل لفظ یوز کیږي مالیکولر ماس چې دا هم تاسو سره کلیري مالیکولر ماس د سم اف د ریلیټیو اټامیک ماسز اف آل اټمز پریزنٹ ان ا مالیکول په یو مالیکول کې چې څومره اټمز دي د ټولو هغه ریلیټیو اټامیک ماس څه کوي جمع کوي چې کوم انسر تی راغی دیس از کالډ ا ریلیټیو مالیکولر ماس ځکه چې تا ریلیټیو اټامیک ماس جمع کړو نو انسر به هم ریلیټیو مالیکولر ماس او یونټ به AMU یو ایگزامپل دا غي نه لیکم H2O د هایدروجن ریلیټیو اټامیک ماس with respect to carbon څومره دی 1.008 اسانۍ په خاطر باندې 1 والی د یو هایدروجن 1 دی د دوه به 2 شي د اکسیجن ریلیټیو اټامیک ماس with respect to carbon 12 16 دی نو 2 + 16 is equal to 18 or AMU. This is called a relative molecular mass. اوس دغه molecular mass سره څه شي اډ کی ګرام instead of AMU AMU نه لیکو ګرام ولیکي نو دې ته ګرام molecular mass وایي this is called mole. formula mass یو لفظ بل استعماليږي formula mass formula mass the sum of the relative atomic masses of all atoms present in formula unit په یو فارمولا یونټ کې څومره اټمز دي او دا غو ټولو منګه ریلیټیو اټامیک ماسز جمع کو چې کوم انسر تی راغی نو هغه ته به ریلیټیو فارمولا ماس وایي د اټم چې کوم ماس ته with respect to carbon اخو ریلیټیو اټامیک ماس شو د مالیکول هغه ته مالیکولر ماس وایي ریلیټیو مالیکولر ماس او د فارمولا یونټ هغه ته به فارمولا ماس وایي او د آینز هغه ته به آیونیک ماس وایي هغه ټرمینالوژیزم دا نیم نه کلیر دی سوډیم کلوراید یو فارمولا یونټ دی فارمولا یونټ بیسیک ریپیټینګ یونټ اف آیونیک کمپاوند هغه بنیادی اکائی چې هغه د یو آیونیک کمپاوند په جوړېدو کې بار بار ریپیټ کیږي او فری نه ایگزیسٹ کیږي نو دس بیسیک بلډینګ اینڈ ریپیټینګ یونټ اف آل آیونیک کمپاوندز آر کالډ فارمولا یونټس سوډیم کلوراید یو آیونیک کمپاوند دی او په دې کې یو سوډیم آین یو کلوراید آین موږ دلته ریپرزینټ کو نور دا 1 مول سوډیم آین دی 1 مول کلوراید آین دی بهرحال دا فارمولا یونټ دی د سوډیم ریلیټیو اټامیک ماس 23 ریلیټیو ځکه چې with respect to carbon 12 دی پلس د کلورین ریلیټیو اټامیک ماس ایوریج اټامیک ماس 35.5 دی ایوریج د کلورین دوه ایسوټوپس دي کنه او د هر یو نیچرل خپل بندس ته کلورین 35 75% دی کلورین 37 25% دی نو دا هغه ایوریج کوم کیلکولیټ شي هغه ته ایوریج اټامیک ماس وایي ادینه به انسر راشي 58.5 AMU. Now the sum of the relative atomic masses of all atoms present in formula unit is known as formula mass. داسې آین خبره کوم کو هایدروکساید آین شي په دې آین کې چې څومره اټمز دي دوه اټمز دي اکسیجن او هایدروجن دي د دې هغه ریلیټیو اټامیک ماسز چې موږ جمع کو نو this is known as the relative ionic mass یا سمپلی هغه ته آیونیک ماس لفظ استعمالول شي اکسیجن ریلیټیو اټامیک ماس 16
with respect to a carbon day plus hydrogen 1 day دا بشي 17 AMU. دا چارج مطلب خو الکترون دی الکترون خو ډیر نیگلیجیبل ماسي دا یو نو دیتا آیونیک ماس وای نو مطلب دا چې تاسو را ټرمینالوجي کلیر شو چې the mass of one atom of an element with respect to carbon 12 is known as relative atomic mass او چې په ګرامز کې ظاهر کو نو هغه ته به ګرام اټامیک ماس وای. The sum of the relative atomic masses of all atoms present in a molecule is called a relative molecular mass. او چې د AMU په ځای باندې هغه په ګرامز کې ایکسپریس کې ظاهر کې ګرام molecular mass وته وای. The sum of the atomic masses of all atoms present in a formula unit is known as a relative formula mass. او که دغه ریلیټیو فارمولا ماس د AMU په ځای باندې په ګرام کې ظاهر کې نو هغه ته ګرام فارمولا ماس وایي. The sum of the atoms, the sum of the relative atomic masses of all atoms present in an ion is known as relative ionic mass. او که دغه ریلیټیو ionic mass ته د AMU په ځای باندې په ګرامز کې ظاهر کې نو دغه ته بیا څه وایي ریلیټیو دغه ته ګرام ionic mass بوته وایي. اگزامپل طرف ته ځو خو مطلب سمپل دا دی د دې ډیفینیشن نه چې atomic masses, molecular masses, formula masses او ionic masses چې کله موږ په ګرامز کې ظاهر کو دي ته هم مول وایي. ګرام کې چې ظاهر او د څه په ځای د AMU په ځای د AMU به لري کو او هغه په ګرامز کې ظاهر او اگزامپل دا وی لیکو the hydrogen relative atomic mass ته 1 بوالو 1 AMU. بیا مخکې ځو داسې دا به شي 1 ګرام. لږ وګورئ دا ش ګرام او دا هایدروجن اټامیک ماس دی که نه this is called gram atomic mass. دا دی ګرام اټامیک ماس ګرام اټامیک ماس. اټامیک ماس موږ د AMU په ځای باندې ایکسپریس کو ظاهرم کو په ګرامز کې نو دغه ته ګرام اټامیک ماس وایي. بیا بل یو اگزامپل یو اگزامپل دی الو د اکسیجن بل اگزامپل والی 16 AMU. This is the relative atomic mass of oxygen. دا with respect to carbon په mass spectrometer باندې معلوم شوی دی. اوس که دا موږ په ګرامز کې ظاهر کو 16 ګرامز نو لږ وګورئ دا ګرام شو او دا اټامیک ماس اف اکسیجن دی کنه نو دیس از ګرام اټامیک ماس اف اکسیجن او دې ته بیا مول وایي ګرام اټامیک ماس ګرام اټامیک ماس. د مالیکول نه اگزامپل والی H2O د هایدروجن ریلیټیو اټامیک ماس 1 د دو بشي 2 د اکسیجن ریلیټیو اټامیک ماس 16 نو 2 + 16 18 او دا غیر لپاره یونټ دی AMU. اوس که دا موږ ایکسپریس کو ظاهر کو په ګرامز کې انسټیډ اف AMU د AMU په ځای باندې 18 grams. This is gram molecular mass of water. The 18 molecular mass دی کنه نو gram molecular mass شو and this is gram molecular mass gram او دا بشي molecular mass. Next بیا یو بل اگزامپل والی CO2. This is also a molecule. The carbon standard mass 12.01 average atomic mass دا غره اسانه په خاطر موږ 12 فلو. The oxygen relative atomic mass 16 د دو بشي 32 plus 12 44 AMU. د molecular mass لپاره relative molecular mass لپاره unit AMU دی atomic mass لپاره هم دی. اوس که دا موږ ایکسپریس کو دا یو دا molecular mass 44 ایکسپریس کو په ګرامز کې د AMU په ځای باندې نو this is known as gram molecular mass. بل دی ګرام فارمولا ماس دا د مالیکول اگزامپل شو دا د اټمز اگزامپل شو. اوس د فارمولا یونټ یو اگزامپل عالم سوډیم کلوراید. وختي موږ وایو چې سوډیم ریلیټیو اټامیک ماس 23 د کلورین ایوریج اټامیک ماس 35.5 انسر بشي 58.5 AMU. کدا د AMU په ځای باندې موږ ایکسپریس کو په ګرامز کې 58.5 grams نو this is called gram formula mass F mass gram formula mass. Next
د آین نیو اگزامپل والی هایدروکساید آین والی any one other آین والی امونیم آین والی دا یو په دې آین کې چې څومره ایټمز دي ټولو موږ هغه ریلیټیو اټامیک ماسز جمع کوو انسر به راشي ریلیټیو مالیکولر ماس اکائی یوز کیږي AMU 16 + 1 17 AMU اوس که دا آیونیک ماس موږ په ګرامز کې ظاهر کو د AMU په ځای باندې 17 grams this is called gram ionic mass دا شو and these are called moles دا بیا څه برابري د مول 1 mole دې ته مول وایي دا هم د 1 mole برابري دا هم د 1 mole برابري this is also 1 mole this is also 1 mole definition موږ وایي چې molecular masses atomic masses formula masses ionic masses when taken in grams when expressed in grams چې په ګرام کې ظاهر کو these are also called moles د دې مطلب څه شو د دې مطلب اوس دا شو چې که فرض که موږ یو مول هایدروجن اټمز رالو نو 1 ګرام به رالو نو یو ګرام خو تللی کېږي یو اټم خو نه لیدی کېږي نه وزن کېږي خو یو ګرام خو راغستی شي که فرض که موږ یو مول اکسیجن اټمز رالو نو 16 grams به رالو نو 16 ګرام خو پوره سیز دی یو مول فرض که موږ واټر رالو نو 18 grams به رالو لکه تا ته څوک وایي ټیبل باندې اوبه پرتې دي یو ټیچر درنه تپوس وکړي پریکټیکل ایگزامینر تپوس وکړي چې دې نه ماله یو مول اوبه راکا یو مول واټر راکا نو ستا ذهن ته پکار چې دا خبر راشي چې د واټر فارموله خو H2O ده او ټیچر رانه یو مول اوبه غواړي او د مول ډیفینیشن دی ګرام مالیکولر ماس ته مول وایي نو د دې مالیکولر ماس ولیکه 18 په ګرامز کې ظاهر کا دا مول شو نو 18 ګرام اوبه هغه ورکړه 18 ګرام اوبه ولا ورکړه په ټیبل باندې مالګه پرته نه مالګه کامن سالټ ټیبل سالټ راک سالټ کامن سالټ عام مالګه ټیبل سالټ چې په ټیبل هر ټایم موجودي یا په ټیبل چې کومې کانې موجود دي نو په کانو کې مالګه ځکه ورته کامن سالټ وایي ټیبل سالټ ورته وایي د غرونو نه پټین کېږي ځکه ورته راک سالټ وایي مالګه پرته را کامن مالګه ده او تا ته ټیچر وایي چې دې مالګې نه ماله یو چمچ نه لږه شان نه یو مول مالګه ترې راکړه یا به ته ماله یو مول مالګه دې نه راکړې څومره به راکړې نو د دغې سالټ تا ته فارموله معلومه ده NaCl او ته په دې هم پوهیې چې ګرام فارموله ماس ته مول وایي نو د دې فارموله یونټ فارموله ماس معلوم کا په دې کې چې کوم دوه ایټمز دي د هغې هغه ریلیټیو اټامیک ماس جمع کا 23 + 35.5 58.5 او دا په ګرامز کې ظاهر کا ګرام فارموله ماس ته مول وایي بهتر زه به تعالی 58.5 grams سالټ ترکو نو دا مول برابر شو که فرض کا ته یو مول کاربن ډای اکساید ګیس رالی نو 44 grams به رالی نو مطلب دا شو چې د مول دا کنسپټ په دې وجه امپورټنټ دی چې یو مالیکیول یو اټم یو آین یو فارموله یونټ دیز آر انویزیبل دیز کین ناٹ بی ویوډ وزن کولی نه شي ماس یې نه شي اغستی خو د یو مول ماس اغستی شي بل امپورټنټ خبرې طرف ته راځو او هغه امپورټنټ خبره دا ده چې بعضې نیم وخت کې موږ AMU ولیکو او کله کله موږ ګرامز ولیکو نو آیا په دې کې فرق شته او که نشته فرق خو شته خو څه فرق دی یو AMU 1 AMU is equal to 1.67 into 10 raised to the power minus 24 grams یو AMU نو دومره ګرامز برابر دی نو مطلب دا دی چې ته AMU په ځای باندې ډایرکټ ګرام چې لیکې نو د هغې سنس به چینج کېږي لکه یو AMU د یو ګرام برابر نه دی اوس فرض که تا داسې ولیکل H2O په دې ځان پوهې کوي او دا تا ولیکه 18 AMU دا تا ته څه ریپرزنټ کوي کوم انفارمیشن درکوي او بیا تا ولیکه H2O او 18 grams اوس په دې دواړو کې فرق څه دی دا تا ته څه ریپرزنټ کوي چې AMU څه لیکي او دا تا ته څه ریپرزنټ کوي اهم خبره ده ډېر امپورټنټ ده چې کلم دی د یو مالیکیول آین فارمولا یونټ یا اټم سره AMU ولیکو دا تا ته اونلی ون تھنګ ښایي ون تھنګ بس صرف د یو واټر مالیکیول ماس چې دی 18 AMU دی اونلی سنگل مالیکیول په دې ځان پوهه کوي چې کله دی ورسره ګرام ولیکو دا تا ته ایوګیډرو نمبر به موږ وایو دا تا ته 1 مول اف واټر مالیکیول ښایي چې یو مول واټر مالیکیول دی دا ګرام چې دی ورسره ولیکو نو خبره مول طرف ته لاړه ګرام فارمولا ماس ګرام اټامیک ماس ته مول وایي که نه
ګرام مالک در ماسته مول وای کنه نو د دې ګرام چې نیولې کې دې مطلب دا چې دا سنگل مالیکول نه دی دا څومره دي 1 مول واټر مالیکولز دي دا 1 مول H2O چې دي نو دا غي ماس 18 ګرامز دی 2 ضرب 18 لکه ته دکاندار دی چې یو درجن مالټې راکړه څومره 12 خو کوم څه چې 2 درجن 2 ضرب 12 چې 2 مول شي نو بیا 2 multiplied by Avogadro number او که ماس یې 2 ضرب 18 که 2 مول اوبر رالی نو 36 ګرامز بیا رالی کلیر ده مطلب چې ګرام ولیکلی شي نو خبره مول طرف ته لاړه نو دا بیا سنگل واټر مالیکول ماس نه دی یو مول واټر مالیکول ماس دی او په یو مول کې ذرات څومره 6.023 into 10 raised to the power 23 H2O molecules دا غي ماس چې دی نو 18 ګرامز دی ډیر امپورټنٹ خبره ده ډیر امپورټنٹ ایمیو ته صرف سنگل ثینګ خي کاغه اټم دی او که آین دی او که مالیکول دی ایمیو ته سنگل خي ګرام ته مول سیزونه خي او مول دومره دي نو دې دوه د بیا وګورئ که فرض کا H2O دی واغې ته 18 ایمیو لیکلی this is the mass of single only one water molecule که ګرام یې اوسه لیکلی this is the mass of 1 mole of water molecule this is the mass of 6.023 into 10 raised to the power 23 water molecule mass نو دې وجینا مول موږ داسې ډیفاین کوو چې د mass of 6.023 into 10 raised to the power 23 similar thing is also called mole د دومره similar things mass چې دی نو هغې ته موږ څه وایو مول ورته وایو د دومره similar things نو these are all about the mole next د دې سره بالکل په کمپټیشن کې د دې سره لازم یو ټاپک دی and which is Avogadro number دواړه بالکل انټرډیپندنٹ دي او دواړه لازم ملزوم دي چې یو موږ سټډي کوو بل به سره اتوماتیکلی سټډي کیږي بل به اتوماتیکلی بیا به مول کیلکولیشن وروسته کوو Avogadro number Avogadro's number it is represented by Na A for Avogadro and N for number Avogadro number Avogadro scientist name de no Avogadro number data da یو ایټالین ساینټیسټ دی ایټالین امیډي ایوګیډرو پریکټیکلی یو مول سیزونه راغستی دي په هغې کې د ذراتو هغه تعداد ایکسپریمنټلی معلوم کړی دی او کیلکولیټ کړی دی لکه یو مول اوبې راغستي سمپل خبره کوو د امیډي ایوګیډرو ایټالین ساینټیسټ دی د 1 مول واټر راواغسته 1 مول H2O ټیک ده یو مول اوبه چې رالو څومره به رالو د دې مالک در ماس ان ګرام 16 جمع 2 18 18 ګرامز د اوبه راواغستې پریکټیکل یې وکړو ایکسپریمنټ یې وکړو کیلکولیشن یې وکړو چې په دې 18 ګرام اوبو کې په دې یو مول اوبو کې د واټر د مالیکول څومره دي د هغې ورسره ویلیو راله 6.023 into 10 raised to the power 23 water molecules بیا د ایکسپریمنټ ریپیټ کو 1 مول کاربن ډای اکساید ګیس راواغس 1 مول CO2 16 ضرب 2 32 جمع 12 44 ګرام مالیکول در ماسته مول وای کنه د چې یو مول کاربن ډای اکساید ګیس رالی 44 ګرامز برالي کلیر ده هغه باندې ایکسپریمنټ وکړو چې په دې 44 ګرام کاربن ډای اکساید ګیس کې بر دي کاربن ډای اکساید مالیکول تعداد څومره ایکسپریمنټ یې وکړو کیلکولیشن یې وکړو دا غي ویلیو هم 6.023 into 10 raised to the power 23 رااله بیا یې ریپیټ که په اټمونو باندې وای کوم اټمونو خو سایز وړو کې دی کېدای شي هغه پکې ډېري بیا اټم 1 مول اکسیجن اټمز د اټم خبره کوو اکسیجن اټامیک ماس 16 دی ګرامز کې به ظاهر کو 16 ګرام چې اکسیجن اټمز راوالو هغه راواغستو ایکسپریمنټ یې وکړو بیا یې کیلکولیشن وکړو دې لپاره خپل یو کیلکولیشن دی اور کورس کې وو یو ایگزامپل وو یو ایکسرسایز کې نومیریکل په دې باندې وو باقاعده چپټر نمبر 6 کې چپټر نمبر 6 په سالډ کې یو ایگزامپل وو اوس نشته دا یې راواغستو په دې کې اکسیجن اټمز ایکسپریمنټلی فایند آوټ کړو هغه 6.023
into 10 raised to the power 23 oxygen atoms په کې بیا یې فارمولا یونټ ته خبره به وړه 1 mol NaCl یو مول مالګه راواغسته چې وایي دا څه پوزیشن دی هغه یو مول NaCl 23 جمع 35.5 58.5 ګرام سي دا مالګه راواغسته ایکسپریمنټ یې وکړو کیلکولیشن یې وکړو باقاعده په هغې کې 6.023 into 10 raised to the power 23 NaCl فارمولا یونټس سیم تعداد راته نو دا نمبر چونکې هغه پریکټیکلی ډیټرماین کړی دی نو ځکه this number is named the number of that scientist لکه دې مثال داسې دی چې ته بازار ته لاړ شي او دکاندار ته چې مال یو درجن کیلې راکړه هغې در کې تیلې وتړي او ته یو سایډ ته کښېنې داسې شمارو چې یو درجن کې څو کیلې دي شمارې کې 12 کیلې مخکې دې بازار کې لاړ شي مالټې خرڅېږي هلته یو دکاندار ته مال یو درجن مالټې راکړه هغه دله مالټې در کې تیلې ته واچوي ته بیا لاړ شي سایډ ته کښېنې چېرې دا شماروم چې دا مالټې پکې څو دي او هغه مالټې هم بارئ او بیا مخکې لاړ شي یو ځای کې هندوانې خرڅېږي دا څیزونه دا د کیلو حساب او د درجنو دا عام خبرې دي